لمنز او د لمانځه معنا. الله اکبر، الله جل جلاله ډیر لوی دی. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحانك اللهم پاکی تعالى را اي الله، وبحمدك او تعرفون تعالى دي، وتبارك اسمك او مبارك دي نمستا، وتعالى جدك او لوی دي شانستا، ولا اله غيرك او نشتا بل د عبادت لایق بغیر لتانا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، زپنا غوړم فالله سره د شیطان رټل شي بنا. بسم الله الرحمن الرحيم، شروع کوم پنوم دی الله چې زیات مهربانه او پورا رحم لرونکی دی. الحمد لله رب العالمين، طول تعریفونه الله لردي چې د ټول مخلوق پالونکی دی. الرحمن الرحيم، ډیر مهربان او پورا رحم لرونکی دی. مالک یوم الدین، مالک د ورځې د جزا دی. ایاک نعبد و ایاک نستعين، خاص تعالی عبادت کوو مونږه او لتانا مدد غواړو. اهدنا الصراط المستقيم، وکایا مونږ ته لاره سمه. صراط الذين انعمت عليهم، لار د هغو کسانو چې تا انعام کړی دی په هغوی باندې. غیر المغضوب عليهم، نه لار د هغو کسانو چې تا پرې غضب کړی دی. ولا الضالين، او نه لار د هغو کسانو چې ګمراه شوي دي. آمین، دا دعا زموږ قبول کړي. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد، اے نبی اوایا چې هغه الله یو دی. الله الصمد، الله بے پروا دی. لم يلد ولم يولد، نه تر څوک پیدا دی او نه دای د چانه پیدا دی. ولم يكن له كفوا احد، او نه د هغه څوک برابر شته. الله اکبر، الله ډیر لوی دی. سبحان ربي العظيم، پاکی دی رب زما لره چې لوی دی. سمع الله لمن حمده، واوریدل الله ثنا د هغه چا چې ثنای وویله دلره. ربنا لك الحمد، اے رب زم خاص تعالی رسنا ده. الله اکبر، الله جل جلاله ډیر لوی دی. سبحان ربي الاعلى، پاک دی رب زما چې ډیر اوچت دی. الله اکبر، الله ډیر لوی دی. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله، طول زباني عبادتنا خاص الله لرد. والصلوات او بدني عبادتنا. والطيبات او مالي عبادتنا هم. سلام دی پتا باندې ایها النبي، اے نبی صلی الله علیه وسلم. ورحمة الله وبركاته، او د الله تعالی رحمت او د هغه برکتونه دی. السلام علينا، سلام دی په مونږ باندې.
وعلى عباد الله الصالحين او دي الله تعالى بنكان بندگان بان. أشهد أن لا إله إلا الله زه گواهی ورکوم چې د الله نه بغیر هیڅ څوک ته عبادت لایق نشته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله او زه گواهی ورکوم چې بشک محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ده هغه بنده او رسول دی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد اي الله نازل كري رحمت محمد صلى الله عليه وسلم بان. وعلى آل محمد او فآل فأولاد محمد صلى الله عليه وسلم بان. كما صليت على إبراهيم څنګه چې تا رحمت نازل کړی وو په ابراهيم عليه الصلاه والسلام باندې. وعلى آل ابراهيم او فآل فاولاد ابراهيم عليه السلام باندې. انك حميد مجيد بشک تستایل شوی لوی. اللهم بارك على محمد اي الله برکت نازل کړي په محمد صلى الله عليه وسلم باندې. وعلى آل محمد او په اولاد محمد صلى الله عليه وسلم باندې. كما باركت على ابراهيم لك څنګه چې تا برکت نازل کړو په ابراهيم عليه السلام باندې. وعلى آل ابراهيم او په اولاد ابراهيم عليه السلام باندې. انك حميد مجيد بشک تستایل شوی لوی. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اي رب زم ربنا آتنا اي رب زمون راكلي مونتا في الدنيا في الدنيا کی حسنة نيكي وفي الآخرة او في آخرتك حسنة نيكي وقنا عذاب النار او اساتي من دي عذاب دي اورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة اي رب زمون راكلي مونتا في الدنيا کی نيكي وفي الآخرة حسنة او في آخرتك نيكي وقنا عذاب النار او ساتي منغا دا عذاب دا اورنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم سلام دي پتاس باندي ورحمة الله او دا الله تعالى رحمت.